السلام علیکم گرانو کتن کو نیشنل اکیڈمی تا پا خیر را لے نن زمونگا ٹاپک ایکسرسائز نمبر 1.3 دے ایکسرسائز نمبر 1.3 کی زمونگ سرا اولے کوئسچن دے وی لیٹ اے اینڈ بی بی ٹو بی ٹو بائی تھری میٹریسیز زمونگ سرا اے او بی دا زمونگ سرا ٹو بائی تھری میٹریسیز دی میٹرکس ایم زمونگ سرا او ٹو بائی تھری میٹرکس دے دو رو گانے او درے کالمونے دی پکی اور میٹرکس بی ہم زمونگ سرا یو ٹو بائی تھری میٹرکس دے دو روگانے او درے کالمونے دی پکی دارنگا اینڈ سی اینڈ ڈی بی ٹو سکویئر میٹریسیز او سی او ڈی زمنگ سرا دو سکویئر میٹریسی ٹو سکویئر میٹریسیز مین ٹو بائی ٹو سکویئر میٹرکس ٹو بائی ٹو سکویئر میٹریسیز دی زمنگ سرا میٹرکس سی او میٹرکس ڈی دا زمنگ سرا دو میٹرکس سنے دی او ٹو بائی ٹو سکویئر میٹرکس سنے دی یو آرڈر ہم ٹو بائی ٹو دے او دا بل میٹرکس دا میٹرکس سی آرڈر ہم ٹو بائی ٹو دے دا میٹرکس ڈی آرڈر ہم ٹو بائی ٹو دے پدوانو کے دو رو گانے او دو کالمونا موجود دی منگ تا ہوئے ہو منگ تا اس دے کے میٹرکس سنے دی راک لے شوی لیکن دا میٹرکس اے او دا میٹرکس بی آرڈر را راک لے چی ٹو بائی تری دے او دا میٹرکس سی او دا ڈی آرڈر را راک لے چی ٹو بائی ٹو آرڈر دے اس منگ نا کوئسچن دا شوی دے وچ آف دی فالوئنگ آپریشن ایز ڈیفائنڈ لاندې چې کوم اپریشن موږ لرا کلې شي ودی په دې کې کوم یو اپریشن ممکن دی کوم یو اپریشن موږ کولای شو آلسو گیو د ډایمنشن اف ریزلټنٹ میټریکس کچرتا موږ اپریشن زمنګ سره ممکن وی پاسیبل وی نو بیا په ریزلټ کې چې کوم میټریکس زمنګ سره راشي دا غي ډایمنشن یا دا غي آرډر به زمنګ سره سوي نو اولې اپریشن موږ لا پاس کوئسچن کې راکلې دی اے پلس بی یعنی کہ منگا میٹرکس اے اور میٹرکس بی جمع کولے شو نو منگا دا ویلی ہو چی منگا با دو میٹرکسونا کلا جمع کولے شو چی کلا دا دوانو میٹرکسونو آرڈر زمانگ سر چو سیم واس منگ گورو چی میٹرکس اے اور میٹرکس بی منگ جمع کولے شو کنو جمع کولے دے آرڈر تا با گورو لکہ دا میٹرکس اے آرڈر تا منگا او گورو آغا منگ لرا کلے شوے دے 2 بائی 3 آرڈر دے دوارو گانے درے کالمونہ پکی موجود دی میٹرکس بی موږ لرا کلی شوی دی هغه زمونږ سره 2 بای 3 میٹرکس دی یعنی کہ دوه روگان او درې کالمونه پکې موجود دی د دوانو میٹرکسونو آرډر چې کم دی را زمونږ سره سیم دی یو شان دی لہذا موږ میٹرکس اے او میٹرکس بی موږ جمع کولای شو اوس پر ریزلټ کې چې کم میٹرکس راشي دا هغه آرډر به صحیح نو دا موږ ویلیو چې کلم موږ دوه میٹرکسونه جمع کو یا یو میٹرکس د بل نه مائنس کو نو پر ریزلٹ کے چکم میٹرکس راشی نو چکم میٹرکس نو منگا جمع کلی دی او پر ریزلٹ کے چکم میٹرکس راغلے دے د دوانو آرڈر بز منگ سرا سیم وی اوس میٹرکس اے او میٹرکس بی خو منگا جمع کولے شو نو منگ ور دل تولی کل چ اپریشن ڈیفائنڈ پدے کے منگ دا اپریشن کولے شو د میٹرکس اے او د میٹرکس بی نو پر ریزلٹ کے چکم میٹرکس راشی دا ڈائمنشن بچئی نو د میٹرکس اے زمنگ سرا آرڈر یا ڈائمنشن 2 بائی 3 دے اور دا میٹرکس بی آرڈر یا ڈائمنشن ہم زمنگ سرا 2 بائی 3 دے پر ریزلٹ کے جے کم میٹرکس راشی یعنی کہ اے پلس بی دا ریزلٹ کے جے کم میٹرکس راشی دا غی آرڈر بم زمنگ سرا چے یا ڈائمنشن 2 بائی 3 بی دویم نمبر کوئسچن منگل را کلے شوے رے بی پلس ڈی وی آیا میٹرکس بی او میٹرکس ڈی دا دوانا منگ جمع کولے شو کنے شو جمع کولے نو موږ دلته وکاتو چې میټریکس بی زمنګ سره 2 بای 3 میټریکس دی دوه روګانې او درې کالمونه پکې موجود دي او میټریکس ڈی زمنګ سره 2 بای 2 یعنی یو سکوئر میټریکس دی 2 بای 2 دوه روګانې او دوه کالمونه دي پکې نو د میټریکس بی او د میټریکس ڈی د دوانو آرډر زمنګ سره سیم نه دی لہذا دا اپریشن زمنګ سره ډیفاینډ نه دی کوېسچن نمبر 3 کې موږ ته وایي 3a - 2c وای آیا دا اپریشن زمنګ سره ډیفاینډ دی نو میٹرکس اے زمنګ سره چې کم دی دا غي آرډر زمنګ سره 2 بای 3 دی دوه روګانې درې کالمونه پکې موجود دي او د میٹرکس سی آرډر زمنګ سره 2 بای 2 دی دوه روګانې دوه کالمونه پکې موجود دي لہذا را دوانو آرډر زمنګ سره سیم نه دی نو دا اپریشن هم زمنګ سره ډیفاین نه دی منګه میٹرکس اے او میٹرکس سی کې سبټریکشن نشو کولای کوېسچن نمبر 4 مونږ ته وایي 7c جمع 2d وہی زمنگ سر ادا یو میٹرکس دے میٹرکس سی دے 2 بائی 2 آرڈر والا میٹرکس دے میٹرکس ڈی دے 2 بائی 2 آرڈر والا میٹرکس دے دے میٹرکس سی اور دے میٹرکس ڈی آرڈر زمنگ سر سیم دی وہی کمنگا میٹرکس سی دے 7 ملٹیپلائی کو 7 و سر ضرب کو نو کہ 7 و سر منگ ضرب کو دے میٹرکس سی سر نو بیا وج کم دے دے میٹرکس سی پر آرڈر بانے سے ایفیکٹ یا سے اثر نہ پریو جی بلکہ ہم دگا 2 بائی 2 آرڈر بھی او دا رنگا کہ ڈی تمنگا 2 ملٹیپلائی کو ضرب کو نو بیا با
هم د ډي ارډر بزمن سره 2 بای 2 نو دا اپریشن زمن سره ډیفاین دی ځکه چې د میټریکس سی او د میټریکس ډي ارډر زمن سره سیم دی پر رزلټ کې چې کوم میټریکس دې ناراضي نو د میټریکس سی ارډر 2 بای 2 دی د میټریکس ډي ارډر 2 بای 2 دی لہذا پر رزلټ کې چې کوم میټریکس زمن سره راضي داغه ارډر زمن سره 2 بای 2 وس راځو کوېشن نمبر 2 ته کوېشن نمبر 2 کې مونږ ته وایي ملټیپلای A is equal to 1, 2, 3. Matrix A mangla rakale 1, 2, 3. Yo column matrix de. Vida multiply ka. Da matrix A sara sa multiply ka. 2 sara multiply ka. Da matrix A sara jamang yo sada real number yani ki 2 multiply ka ho. Yo sada real number che kalamang yo matrix ta multiply ka ho. Tariqa da ra che da na. Da number ba da matrix har yo element sara juda juda multiply ki. 2 manga multiply ko. Da A sara 2A. نو دا رنګه 2 منګر د میټریکس سره ملټیپلای کو دا 2 د میټریکس د هر یو الیمنٹ سره جدا جدا ملټیپلای شو 2 چې کم دره 1 سره ملټیپلای شو 2 چې کم دره 2 سره ملټیپلای شو 2 د 3 سره ملټیپلای شو 2 کم 2 2 2 نی 4 2 3 نه 6 2 ا میټریکس زمون سره دار 2 ا میټریکس زمون سره کم یو میټریکس هو چې د میټریکس سمنګا 2 ملټیپلای کا د میټریکس کې منګلا په 2 کې زرا ورک پدې کوېشن کې چې کوم سیکنډ پارت پاتې شو هغه باندې وتاسو پخپل ټرای وکین اوس راځو کوېشن نمبر 3 ته کوېشن نمبر 3 کې مونږ ته وایي فایند ایکس دا مونږ له یو ایکویشن راکله یو مساوات راکله دي چې دا مساوات زمونږ سره 4x او از ایکوال ټو بیا زمونږ سره یو میټریکس دی 1 2 1 4 2 3 minus 1 9 7 دا رده ایلیمنٹس د دې مساوات نه مونږ ته وایي x تاسو فایند کړئ په دې مساوات کې چې مکله مونږه کاته په دې مساوات کې زمونږ سره د x خواته 4 موجود دی د دې 4 د ختمولو د پاره به مونږه د له په ملټیپلیکیټیو انورس کې ضرب ورکو د 4 ملټیپلیکیټیو انورس زمونږ سره څه دی 1 اوور 4 دی ملټیپلیکیټیو انورس مطلب څه یعنی کې د 4 له په داسې انسه کې مونږ ضرب ورکو چې دی نه 1 تیر شي نو 4 لږ موږ په 1 ور 4 کې ضرب ورکړ دینه بس راځي 1 برازي چونکه مساوات دي کم کار چې موږ دلته کاغه بدلتم کو نو 1 ور 4 مې دلته ملټیپلای کو اوس په دادوان زمنګ سره ختم شو 4 او 4 1 د x سره ملټیپلای شو 1 چې د هر سی سره ملټیپلای شي په خپل ځای راځي دا زمنګ سره ملټیپلیکیټیو ائیډنټیټی اوس دا 1 ور 4 زمنګ سره یو ریل نمبر دی یا یو سکیلر دی دا بر دی میټریکس دا هر یو الیمنٹ سره جدا جدا ملټیپلای کی 1 سره ملټیپلای شي چې دا 1 سره ملټیپلای شي 1 چې هر سی سره ملټیپلای شي هغه سی په خپل ځای باندې راځي نو 1 بټا 4 په خپل ځای باندې راش دا 2 او 4 به کینسل شي 2 کم 2 2 2 نه 4 دینه به موږ سره 1 بټا 2 راشي دا 1 به 1 د ملټیپلای شي 1 کم 1 بټا 4 4 او 4 به کینسل چل دا صرف زموږ سره 1 پاتې شي 2 کم 2 او 2 2 نه 4 دلته به موږ سره 1 بټا 2 پاتې شي او دا 3 کم 3 بټا 4 دا به اوس موږ ضرب کوو دلته دی علامات زموږ سره پلس دی دی علامات زموږ سره منفي دی جمع ضرب منفي منفي 1 کم 1 بټا 4 9 به اوس دا 1 سره ضرب شي 9 کم 9 بټا 4 7 بر 1 سره ضرب شي 7 کم 7 بټا 4 ځکه چې کلم مونږه د فریکشنو ضرب کو نو نومریټر د نومریټر سره ضرب کو ډینامینیټر د ډینامینیټر سره ضرب کو د دې نومریټر 1 دی د نومریټر 9 دی 9 او 1 هم ضرب کو 9 دلته دی لاندې 1 شته هغه 1 او 4 هم ضرب کړ دینه 4 راغی نو دا و زمنګ سره هغه د ایکس قیامت دا و زمنګ سره نننې لیکچر ایکسرسایز نمبر 1.3 کې مونږه درې کوېشنې حل کړې باقي کوېشنې به ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې مونږه حل کوو تر هغه پورې د الله پامان